بسم الله الرحمن الرحیم دا زموږ د سی لینګویج کورس دی. په دې کورس کې موږ وایو چې سی لینګویج څرنګه منځته راغله، حقیقتونه څه وو، هغه تاریخچه څه وه، د هر څه باندې خبرې وکړو. خو د هغې نه مخکې موږ یو ریویو کوو په ژبه باندې چې ژبه څه ته ویلی کېږي، په څو قسمه ویشل شوې ده، انټرپریټر څه شی دی، کمپایلر څه شی دی، اسمبلر څه شی دی، په دې باندې به خبرې وکړو. دلته موږ ته وایي ژبه. واټ از لینګویج؟ ژبه څه ته ویلی کېږي؟ لینګویج a source of communication. ژبه د خبرو اترو یوه وسیله ده، یو منبع د کمیونیکیشن ده. In general there are two classes of language. په عمومي کې دلته دوه قسمه ژبې موږ سره موجودې دي. یو ته وایي نیچرل لینګویج او بل ته وایي پروګرامینګ لینګویج. اوس وایو چې نیچرل لینګویج خپله څه ته وایي او پروګرامینګ لینګویج خپله څه ته وایي. نیچرل لینګویج these are the language through which the human beings communicate with each other. دا هغه ژبې دي کوم باندې چې یو انسان له بل انسان سره خبرې اترې کولی شي، لکه پښتو ده، پښتو، اردو ده، فارسي ده، انګلیش ده. بل موږ سره پروګرامینګ لینګویج دی چې دا څه ته ویلی کېږي are the language through which the human beings communicate with the computer. دا هغه ژبه ده چې د دې په واسطه باندې یو انسان د کمپیوټر سره خبرې کوي. These are the most widely used words between the user and the computer. چې دوی د کمپیوټر او د یوزر ترمنځ خبرې کېږي، نو هغه ژبې عبارت دی چې څخه سی ده، کوبول دی، پاسکال دی، بیسیک دی، پورټران دی او همداسې نور دي. زموږ کار د پروګرامینګ سره دی، نو موږ د نیچرل لینګویج نه تېرېږو، راځو پروګرامینګ لینګویج ته. The programming languages are classified into two types. Programming language په دوه برخو شوي دي، یو ته وایي low level language او بل ته وایي high level language. low level language اوس وایو چې low level language خپله څه ته ویلی کېږي. low level language are used to write instruction in machine code. دا ته به استعمالوو چې یو انسټرکشن معلومات موږ ماشین کوډ کې ولیکو. These instructions are very easily understood by the computers. چې دغه انسټرکشن په ډېرې اسانۍ سره کمپیوټر پرې پوهېدلی شي، په دې معلوماتو باندې دا کمپیوټر ډېر په اسانۍ سره پوهېږي. اوس وایي لو لیول لینګویج په دوه برخو شوې ده. It consists of two types of language. یو ته وایي ماشین لینګویج او بل ته وایي اسمبلي لینګویج. سو یو چې ماشین لینګویج خپله څه ته ویلی کېږي. Machine language was the first language used for computer as a source of communication. ماشین لینګویج لومړنۍ ژبه وه چې د کمپیوټر سره د خبرو لپاره استعمالېدله. The only language which is directly understandable by the machine computer, needs no translation program, compiler, assembler, interpreter. لومړنۍ ژبه چې کمپیوټر په پوهېدلو هغه ماشین لینګویج وه چې کمپیوټر په ډایرکټ په اتومات ډول سره پوهېدلو، ډایرکټلی په کمپیوټر په دې باندې پوهېدلو او دې ته ترجمان ضرورت هېڅ نه و، لکه کمپایلر، اسمبلر، انټرپریټر د دې ضرورت ورته نه و. مخکې به وروسته به ووایو چې کمپایلر څه ته وایي، اسمبلر څه ته وایي، انټرپریټر څه ته وایي، په دې به خبرې وکړو. Machine language is the language of binary digits, 0 and 1s. 0 means off and 1 means on. او دا ماشین لینګویج چې د binary digit نه عبارت ده که نه، لکه binary digit موږ چې وایو binary خپله دوو ته ویلی کېږي. digit د binary عدد دی که نه، لکه 0 او 1. 0 means off بندېدل دي او 1 mean on کول. That's why it is called as a binary language. نو همدې وجې نه دې ته څه ویلی کېږي؟ binary language هم ویلی کېږي. اوس یو assembly language. The computer professional develop one step higher language than the machine language which is called assembly language. The computer professional یو step جګه higher language منځته راوړله د څه شي نه؟ مخکې چې کوم خبره وکړه که نه، لکه ماشین لینګویج نه، هغې نه یې یو سټپ هایر لینګویج منځته راوړله چې عبارت ده چې اسمبلي لینګویج ده. The binary codes of machine language 0 and 1s were replaced by some special code called mnemonics. دا 0 او 1 د mnemonic code په واسطه باندې ریپلیس کړل. هغې په ځای د 0 او 1 په ځای چې موږ ته راوړل mnemonic codes موږ ته راوړل. The program and assembly language are written using these mnemonic code as
assembly language کوم numeric code استعمالي هغه عبارت دي له add for addition or د اضافه کولو لپاره استعمالي دي sub for subtraction sub د کمولو منفي کولو لپاره استعمالي دي او مل for multiplication او مل د چی لپاره mul د چی لپاره د ضرب لپاره استعمالي دي These mnemonics are understandable by the human but not understood by the machine. چې دا mnemonic code انسان اسانه سره پوهیدل کوي خو دا کمپیوټر په نه پوهیدلو ماشين په نه پوهیدلو To make it understandable for the machine چې دا د ماشين لپاره د پوهیدو وړ شي نو چې وکړ بیا a program called assembler a program called assembler is developed and its function is to translate a program written in assembly language into machine language. د دې assembler وظیفه څه و چې دی به د ماشين assembler وظیفه دا و په ماشين لانګویج کې کوم کوډ لیکل شوی هغه چې شتړولو شوی وي program called assembler is developed it is function to translate program چې یو program translate کی ترجمه کړي په assembly language کې چې لیکل شوی into machine language دا غني مونږ کوډ چې کوم یو دا چې شتړول بیا ماشين کوډ ته بیاړول ماشين لانګویج ته بیاړول assembler به 01 راوغه addition چې موږ لیکل دا 8 بجې کوم لیکل شوی دا به 01 تاړو ماشين لانګویج ته بیاړولو بل وی high level language these languages are machine independent in English like the machine independent or the English ژبې په شکل باندې the program can understand more easily and enable the program to write instruction easily using English words familiar mathematical symbols such as if else for go to plus minus 87 and more وې دا د ساسانه ژبه وه د انګلیش د ژبې په شکل وه چې دې کې د انګلیش ژبې او د ریاضیکي سیمبولونه استعمال شوي وو په اسانۍ سره په یو هیومن پوهېدلی یو کس پې پوهېدلو په اسانۍ سره په کمپیوټر سره خبرې کولی شولې که چې ته موږ وګورو فار که چېرته وسو اف که چېرته فار ګوټو مخکې لاړ شه پلس زیاتول ماینس کمول نو دغسې د یوزر دپاره دا ډېر اسانه شولو A program written in high level language is translated into machine understandable form with the help of translation program. Program چې په high level language کې لیکل شوی و په اسانۍ سره به چې شته ماشین ته translate into machine ته په ډېر په اسانۍ سره ترجمه کېدلو understandable form د چی شي په ذریعه باندې چې understandable form ته وړېدلو پوهېدو فارم ته به څنګه وړېدلو د translation پروګرامونو په ذریعه باندې چې هغه چې د انټرپریټر او کمپایلر دی وروسته به زه ووایم چې انټرپریټر څه شته وایي او کمپایلر څه شته وایي Examples of high-level language are Fortran, COBOL, Pascal, C, C++, Java, Visual Basic. The example is it. The high-level language are of two types. High-level language په دوه برخو شوي دي. یو ته procedural language وایي یا structure language او دوهم ته object oriented programming language. Procedural language اوس خپله څه شته ویلی کېږي Procedural programming language uses list of instruction to tell the computer what to do. The list of instruction the معلومات استعمالوي چې کمپیوټر ته وایي څه وکړي what to do څه وکړي step by step مخکې ته ځي. In procedural data moves openly around the system from function to function. په procedure کې ډیټا چې د moves openly په اسانه ډول سره لاس ډول سره د system from function to function ته ځي. Or depends so reusability is not possible procedure contains a series of computational steps to be carried out پته کې موږ سره reusability نشته پروسیجر کې لکه یو ځل کې یو کوډ ولیکو بل ځای کې هغه نشي استعمالولی هغه ته بل کوډ کې reusability پکې نشته د دوم ځل استعمالول پکې نشته دی ډیټا هایډینګ پکې نشته دی چې ډیټا هایډ وي شاته کوډ بل چاته ښکاره شي نو دې لپاره چې object oriented programming مې سره راغی object oriented programming کې څه دی اوس an OOP program are divided into entity called object په دې کې چې د پروګرامونه چې شته یو object شکل ته وړي data is hidden and cannot be accessed the external world په دې کې data چې کومه د شاتنې کوډ چې کوم دی هغه hide پټ وي چاته نه ښکاره کیږي function are not depend so reusability is possible object oriented programming is more powerful than structured programming دې کې چې reusability وي reusability پکې امکان لري او data پکې hide وي لکه تاسو ته خیمه calculator یا calculator دی دې شاته نه کوډ مونږ ته نه ښکاري صرف فرنٹ اینڈ مونږ ته ښکاري خلاص ډیټا دې هایډ ده کله چې پوهی شوي یاستئ بل مونږ سره اوس یو کنه چې دا لینګویج ټرانسلیټر په لچشته ویل کېږي
ما مخکې وویل چې اسمبلر دی کمپایلر دی انټرپریټر دی نو دا څه ته ویل کېږي د دې خبرې وکړو اول وخت لینګویج ټرانسلیټر څه ته وایي translator or system programmer which translate program into programs written in high or assembly language into zeros and ones in machine language دا خپل موږ ته چې کوي لینګویج ټرانسلیټر موږ ته چې کوي دا کومه ژبه کې چې موږ کوډ لیکلی دا موږ ته چې 0 او 1 ته اړوي 0 او 1 یا ماشین لینګویج ته اړوي لکه پروګرام کوډ موږ سره لیکل شوی دی لینګویج ټرانسلیټر په ذریعہ باندې ماشین کوډ ته وړي ماشین کوډ څه دی 0 and 1 دی ماشین ستا دغه نه پیژني هغه 0 1 پیژني نو دا چې په زبانه وړي لینګویج ټرانسلیټر اوس یو چې لینګویج ټرانسلیټر پروسیسر په څو برخو ویشل شوی دی there are 3 types of language processor or translator assembler compiler interpreter اوس یو چې لینګویج ټرانسلیټر کې assembler څه ته ویل کېږي the software that translate an assembly code into computer's machine code is called assembler یو ترجمان دی چې دا اسمبلی لینګویج لپاره د کمپیوټر ته نیمونیس کوډونه ترجمه کوي لکه موږ ته ماشین کوډ لیکل شوی چې وایي the software that translate an assembly code چې کوم لیکل شوی into computers machine code ته موږ ته اړوي په اسمبلی لینګویج کې چې کوم اسمبلر کې اسمبلی لینګویج کې کوم کوډ مو لیکلی موږ چې ویل کنه مخکې چې نیمونیس کوډ دی هغه موږ چې شته ماشین کوډ ته اړوي ماشین کوډ چې دی 0 1 دی ابجیکټ کوډ دی 0 1 ته اړوي a program written by a programmer in assembly language is source program ګوره کوم پروګرام چې د پروګرامر په وسیله باندې لیکل شوی په شي کې په اسمبلی لینګویج کې د شوی سورس پروګرام هم ویل کېږي after this source code has been converted into object code دا چې دا سورس کوډ چې کوم په دې کې لیکل شوی اسمبلی لینګویج کې هغه چې ته ورته کېږي کنورټ انټو object code ته لول کېږي convert into object code بل د موږ سره compiler چې ویل کېږي a compiler is a computer software that translates a whole program called the source code at once into machine code object code دا کمپیوټر سافټویر دی کوم چې مکمل پروګرام ترجمه کوي یعنی کوم سورس پروګرام لس کرخې لیکلی شل کرخې لیکلی هر څومره چې وي دا ټول په مجموعي ډول سره په یو وار کې ترجمه کوي ماشین کوډ یا ابجیکټ کوډ ته اړول کېږي بل د انټرپریټر is another type of translator used for translating a language program into machine code دا هم استعمالېږي چې یو لینګویج کې یو پروګرام لیکلی وي په ماشین کو translating a language program into machine code ماشین کوډ ته موږ اړوي که نه یو سورس کوډ موږ لیکلی وي ماشین کوډ ته اړوي خو څرنګه اړول کېږي لکه مخکې کمپایلر کې مکمل ډول سره یو اړول کېدلو خو دغه څه شی دی it takes one statement for a program and translate it into a machine instruction which is immediately executed by the computer په دغه موږ سره په مکمل ډول سره ټول نه اړول کېږي لاین بای لاین یو کرښه ترجمه کوي یو کرښه ترجمه کوي او اخر ته رسول کېږي خداونه نه درس ورنه لیدو څخه خو ولرئ